ټولو راغلو مېلمنو ته په خیر راغلی وایم، خصوصا نیک عمل صاحب او دا لرې نه راغلي مېلمانه، ناګمان نه راغلي مېلمانه، اقبال مومن صاحب، ټولو ته په خیر راغلی وایم او مننه یې کوو چې دومره وخت قیمتي وخت مو ویستو او حاضري مو وکړه دلته. او د دې غونډې چې کوم منتظمین دي د هغې شکریه ادا کوم چې دومره اهمه څوکۍ یې ماله راکړې وه، صدارت او منیر خټک صاحب او کمال شاه کمال صاحب، خصوصا هغې له داد په کار ده چې یاره داسې یوې شاړې علاقې کې دا غونډه را جوړه کړې ده او غونډه را جوړول هم ډېر ګران کاري، خو د هغې برقرار ساتل هغه بیا زه وایم چې هغې نه هم ګران کاري. نو دوا به کوو، امید لرو چې دا غونډه دغسې برقرار وساتي. خپل به غزل یو څو شعرونه ویمه چې مزدور یم په سپرلي نه په اختر یم او ته مزدور یم په سپرلي نه په اختر یم او ته د ژوند د رنګینو نه ناخبر یم او ته او خانجي نو ته هم غل او دروغجن او بې ایمان، خانجي نو ته هم غل او دروغجن او بې ایمان، که زه یم له غربته یم نهر یم او ته کابل زما نامه ده پېښور زما جامه، کابل زما نامه ده پېښور زما جامه، په دواړو باندې تیر مې له خپل سر یم او ته ډېره مننه. کابل زما نامه ده پېښور زما جامه، په دواړو باندې تیر مې له خپل سر یم او ته او تر مرګه پورې وینې به مې پټه په څادر، بخښنه غواړم، تر مرګه پورې یمه به مې پټه په څادر، تر مرګه پورې یمه به مې پټه په څادر، بې واورې به مې نه وینې سپین غر یم او ته تر مرګه پورې یمه به مې پټه په څادر، بې واورې به مې نه وینې سپین غر یم او ته او ای بخته زه خو داسې لکه ورک څه لټوم، ای بخته زه خو داسې لکه ورک څه لټوم چې ته نه یې بیخي اوتر اوتر یم او ته د ژوند د رنګینو نه ناخبر یم. دا غونچه ګل دا غزل ومې، ما غزل به ووایم چې درنګ له مې هېرېږي نه ساه مې ورته ډوبه ده، درنګ له مې هېرېږي نه ساه مې ورته ډوبه ده، وخت به پې تېرېږي نه ساه مې ورته ډوبه ده، او شین اسمان به ښه وي ترې زړه خو پکې صبر وي، شین اسمان به ښه وي ترې زړه خو پکې صبر وي، وریځې دې ورېږي نه ساه مې ورته ډوبه ده، او چا راته سبا ورځې ویلې دي راتللو نه، چا راته سبا ورځې ویلې دي راتللو نه، نن شپه سبا کېږي نه ساه مې ورته ډوبه ده. مننه. څه ښکلې بنګړي دي ده لور ته مې چې وړی وې، څه ښکلې بنګړي دي ده لور ته مې چې وړی وې، وس مې ورته کېږي نه ساه مې ورته ډوبه ده، او زړه باندې ډېر څه دي دومره راته پته ده، زړه باندې ډېر څه دي دومره راته پته ده، شونډې خوځېږي نه ساه مې ورته ډوبه ده، ناسته ډوله یمه نه خپې یې راله ستړې کړې، ناسته ډوله یمه نه خپې یې راله ستړې کړې، لاره مې لنډېږي نه ساه مې ورته ډوبه ده، او مور شوه د پنځو بچو هغسې لا ښکاري نو، مور شوه د پنځو بچو هغسې لا ښکاري نو، مور شوه د پنځو بچو هغسې لا ښکاري نو، حسن یې کمیږي نه ساه مې ورته ډوبه ده، مور شوه د پنځو بچو هغسې لا ښکاري نو، حسن یې کمیږي نه ساه مې ورته ډوبه ده، او څه وکړمه بخته نو ظلم یې ډېر شوی دی، څه وکړمه بخته نو ظلم یې ډېر شوی دی، لاس مې ور رسېږي نه ساه مې ورته ډېره ډوبه ده. ډېره مننه دا د دې خپرونې صدر او زموږ ډېر خوږ ډېره مننه کومه د دلدار ښاغلي اسماعیل بخت د دومره خوندورو شعرونو
او د دغه ناستو مشرانو ذکر کولی شي نو دا به لږ زیاتي چې دومره په خاموشۍ زمونږ د شاعران ملګري برداشت کوو ومېرېده ګو کې چې دا ډېر زیات د قدر او د احترام وړ دي چې دي شاعران نه دي خو هغې دوه نیمې ګنټې دا شاعران ډېر په توجه سره واورېده زه په حیثیت د سټیج سکتر او د دستار پښتو ادبي جرګې د ټولو غړو د اړخه د جناب اختر علي صاحب د ګران خانزاده